د تلپاتې څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د شرق راډیو تلویزیون درنو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو یو ځل بیا د خپل ورور د خپل کوربه د توریالي ساحل د مینې او د خلوص نه ډک سلامونه او نیکې پیرزوینې قبوله او منظوره کړې. قدرمنو لیدونکو او د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو څنګه چې موږ او تاسې ته پته ده چې ورځ دوه ورځې وروستو د خیرو سره لوی اختر دی. په دغه لوی اختر کې به زموږ شتمن هیوادوالو خپلو ماشومانو لپاره خپلو زامنو لپاره به یې ډول ډول لباسونه اخیستی وي. یو جوړه نه، دوه جوړې نه، درې جوړې نه، څلور پنځه جوړې به یې ځان لپاره او خپلو ماشومانو لپاره به یې جامې کړې وي. خو زموږ په دې ګران هیواد افغانستان کې د جنګونو له امله ځینې ترافیکي پیښو له امله زموږ ډېر داسې کورنۍ شته دی چې د خپل کورنۍ سرپرست به یې د لاسه ورکړی وي او په کور کې به ورته کوچني کوچني ګلالي ګلالي ماشومان یتیمان پاتې وي. په کور کې به ورته یو تورسره مور پاتې وي، په کور کې به ورته یوه میرمنه پاتې وي. په دې اختر کې به دغه کورنۍ څه کوي؟ په دې اختر کې د چا کور ته به ځي او د چا دروازه به ټکوي چې زما ماشومانو لباسونه نشته. د افغانانو دود او دستور دی چې کله په کور کې د اختر په ورځو شپو کې میلمانه راځي نو چای ورته ږدي، چای سره ورته میوه ږدي، وچه میوه، بادام شو، نخود شو، کشمش شو. قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو په هغه کورنۍ باندې به څه تېرېږي چې په کور کې میلمانه راشي او د میلمانو لپاره په کور کې د دوی څه نه وي چې مخې ته یې کېږي. تاسې ګورئ چې دلته ما یو مورکۍ ته او خپلو خویندو ته او تر څنګ هغه واړه واړه ورونو ته مو بلنه ورکړې چې زموږ یو ورور چې په ننګرهار عالي لیسه کې د 12مې الف ټولګي متعلم دی، 2 جوړې جامې موږ ته راکړي چې 2 جوړې جامې موږ یو 2 ورونو نورو ته ورکړې او 15 جوړې موږ غواړو چې دغه خپل ورونو ته دویو ته ورکو. همدارنګه دغه خویندو ته وسپارو چې دوی هغه خپلو زامنو ته لاړ شي وګنډي چې اختر لکه د نورو هیوادوالو غوندې دوی هم خوشحاله سوکاله او په مینه په محبت سره تیر کړي. زړونو ټکور یې بریالیا د هر چا د سترګو ټول یې بریالیا هغه نور دی چې به حق د غریبو خوري د هر غریب غم خور یې بریالیا د حق او د باطل سره په جنګي دا ولاړ په داسې اور یې بریالیا حوصلې دې د غرو. قدرمنو لیدونکو او د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو څنګه چې تاسې ګورئ زموږ دغه یو ورور چې خپه یې په اسمان دی، خپه یې تړلی دی. زه نه پوهېږم چې دغه ورور دغه خپه ولې په اسمان شوی دی. غواړم چې دغه ورور نه هم یو څو خبرې واورم او تر څنګ زموږ دغه نیاجانې زموږ دغه مورکۍ چې په هر کور کې د هر یو ځوان د هر یو هلک یو مور وي چې مور په ټولو باندې ډېر ګران وي. د دغه مورجانې نه غواړم هم چې یو 2-3 خبرې پوښتنه وکړم، یو 2-3 خبرې ورسره وکړم. ستړی مه شي مورجانې. خدای دې وبخښه. مورجانې دا د څه کېږي د هغې کې نمسي مدي بچیا او کوم 40,000 افغانۍ زه په هسپتال کې باقي شوم. ښه مورجانې که راته دا تاسې ووایي چې دا نمسی دی ولې خپه یې په اسمان دی، څه علت یې دی؟ نمسي ما په خماته را ګوتې تر غوڅې کړي دي. زه دا هیله لرم چې ما سره دومره کومک وشي زه 40,000 افغانۍ په هسپتال کې باقي شوم او ګوتې تر غوڅې کړي. زه نه د دوا وسه لرم او نه د ورور وسه لرم او نه د پښې بوتان برمنډ ګرځي. زه وسه نه لرم چې زه دوی ته را پیدا کړم او ته ویل شوم. کله چې دا موټر ووهه هغه موټر والا تاسې ونیوه موټر والا راځنې وتښتېده، موټر والا وتښتېده. بس دا ماته سرک باندې ماته ټلیفون وشو چې راشه وکړی والا
ستاسې دغه نمسی چې کله تاسې شفاخانې ته بوتله د دې په اسمان مصارف هلته د ډاکټر خرچه هلته د دوایانو لپاره تا سره پیسې وي نه وی مورجانې؟ ما راقرض کړي ما سره روپۍ چاته وي 40,000 افغانۍ ما راقرض کړي دي زه ورته حیران یم چې زه به دا د کوم اخلاق کړم. مورجانې تاسې د اختر یادونه وکړه دغه نمسیانو لپاره خو دې دغه یو ورور کومک وکړو دغه جامې مونږ ورته ورکړې چې نور تاسې د اختر لپاره ځان ته وچه میوه ما مخکې یادونه وکړه چې په کور کې به درته میلمانه راځي د دغه نمسی پوښتنې ته به د خپل خپلوان راځي کور کې وچه میوه یا نور داسې څه دې وړي دي که نه دي؟ نه بچې هېڅ شی به م نه راوړی زه د وړو درک نه لرم میوه به د کومه واخلم نه مې وړه شته بچې او نه د 10 روپو راوړونکی لرم زه هیله کوم چې چا څه د وسه شي چې ما سره کومک وکړه او زه دغه ماشومانو ته څه په واچوم د یادونې وړې بولم مورجانې خدای دې وکړي چې خفه هم تاسې نه شي د دغه نمسیانو پلار ژوندی دی؟ نه بچیا چې ما ژوندي وه بیا مې زه دومره خوارۍ کې راتلم خاورو کې مې بچې ایښي. زوی د څنګه وفات شو لکه موږ ته دا هم بچیا داعش راغله یو زوی مې دولت کې وکام و شریکه ټوبک له ورکړه او داعش راغله د پلار او زوی په کاله کې هغه دولت کې ور واچو ټاور کې او دغه دوی کاله کې راته چکنی کړو سامان یې په واسو واچو او بس دغه پاتې کور به مې راویست. اوس د دې ماشومانو مورګانې ستاسې انګیان دي هغوی څنګه ژوند تېروي او څرنګه حالات په تاسې تېرېږي دا هم ووایه مورجانې. بچیا خو له زه در په در باندې ګرځم او نفقه ور یادوم او هغو ته خوله کې وراچوم. دا نفقه د کومې لارې پیدا کوې مورجانې دا هم موږ ته ووایه. بس همدغسې چې بس سریانه یوه ته ولاړه بل ته ولاړه او دو ته زه دا نفقه یاده ما وسه نشته بله وسه مې نشته لکه چاته ودرېږي خیر غواړې تاسې واه نه مې شته ژوند مو په خیر تېرېږي مورجانې؟ بس ژوند بس د تکلیفه یې وړه د ګرمۍ نه وسوځو ژمی د یخنۍ نه وسوځو هېڅ وسه او دسته نه لرو. اوس فعلا مورجانې راته دا هم تاسې ووایي چې چېرته ژوند کوئ تاسې؟ بختان کې اچین نه راغلي وو بختان کې د استیسات اوسو. مورجانې دغه هغه شتمن بډا خلک چې همدا اوس د شرق راډیو تلویزیون د لارې تا ګوري همدغه ورور چې دغه لباسونو دغه د جامو مرسته یې وکړه هغه نورو بډایه شتمنو خلکو نه څه غوښتنې لري هغه هم لکه ستا د زامن په شان دي چې د هغوی ته څه ویل غواړې؟ هغو ته زه دا ویل غواړم چې ما ته دومره نفقه یاده کړه چې زه د دغه هغه نه خلاصه شم دغه ماشومان تر سر زما په سهولت کې شي. زه په خوارۍ کې یم بچیه ډېره خوارۍ کې یم زه نه د 10 روپو راوړونکی لرم او نه چې دا نن زه کړنجېدلې یم الله ته پاتې دا خولې ته مې وګوره چې ما دا خوله په سال باندې دا د ډېره زخماته او د ډېرې خوارۍ خدای مهربان دی مورجانې. قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو دغه مورکۍ ته د خپل مور په شانتې نظر وکړي د دغه مورکۍ په سترګو کې چې د نن کومې وخت کې روانې دي خدای مکه که ستاسې د مورګانو په سترګو کې دغه وخت کې وې تاسې به څه کولې؟ هیله کوم تاسې ټولو هیوادوالو نه چې اختر دی دغه د قربانۍ اختر دی دغه د خیراتو زکاتو د برکاتو اختر دی دغه مورکۍ ته د مور په شانتې نظر وکړي او دغه کوچنی ګلالی ماشوم ته تاسې د خپل هغه ورور په شان نظر وکړي د دې د خپې ریشې تاسې علاج وکړي یو ښه ډاکټر ته تاسې وښیئ. ما ته هیله چې په اسمان ټوټې راوړه په 200 روپۍ باندې ما د په اسمان ټوټې نه یادېدې یو پاکټ ګولۍ په 2,000 روپۍ زه بیا د کومه هغه نسخه ما بیرته راواخیسته او څه بیا ګوتې تر وت راټلې ورته وچغېدم ما چې الله دې مال شي نسخې راته ولیکله چې دوا وراوړه هېڅ مې همالته ورته وشکوله ما چې زه دومره پوهېدمه چې دغه هسپتال د غریبانو لپاره دی او چې غریبانو ته نه ورکوي نو نسخه به زه د کومه کړم زه خو بچي نه لرم چې مال یې راوړي ډاکټرانو دا ګوتې وګورئ او په ما باندې دا ټوټې او شی نه راغوښته بچي او قسم که یوه ګولۍ وله ورکړې او نور مې نسخې ورته وشکېلې ورکه مې شاته راواچوه رامه
الله دې ورحمیږي مرجانې الله تعالی دې د غیبه په تا باندې ورحمیږي موږ ستا غږ راواخیستو په هغه شتمنو هیوادوالو ته م ورسوو هغه خلکو ته م ورسوو چې انشاءالله چې زه په دې امید او په دې باور یم چې ستا د دغه نمسۍ علاج به م کېږي او ستا دغه اوښکې ته به د پای ټکی دوی کېدي شته داسې زمونږ زړهسوان خلک شته دی که دلته په افغانستان کې ژوند کوي که د هیواد څخه بهر ژوند کوي قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو یادونه مې وکړه چې دلته زمونږ دوه خویندې نورې هم ولاړې دي او غواړم چې د دې نه هم یو دوه درې خبرې واورم او نور بیا تاسو سره به خدای پاماني کوم ځکه د خپرونې د پای شیبې دي خو دغه خوراکۍ نه هم دوه درې خبرې اورم ستړی مې لوړ आवाज خبرې وکړه خورجانې تر څو پورې ستا غږ موږ واورو خوراکۍ د ژوند په اړه مو راته لږ معلومات راکړئ چې اختر دی سبا بله ورځ به انشاءالله چې اختر وي چې د اختر لپاره د ماشومانو لپاره د دغه جوړۍ نه علاوه نور جامې دې کړي دي نور د اختر لپاره د څه اخیستې نه دي اخیستې ملاک اخیستې نه مې میوه اخیستې نه مې ښه اخیستې نه به دغه جوړۍ نه ورته که یو جوړ جامې وړوکی اختر مې زوی بې کالی تېر کړو دا غټ اختر مې بې جامو ستاسې کور آباد د ورونو د کور آباد شتمنو چې دغه جوړه م راته راکړه دغونه زوی مې د ځي کباټ ټولوي هغه کباټ راوړي زه پې شپې ورځې تېروم زه خېټې ته ډوډۍ نه لرم قرضداره یم وس مې نشته چې قرض وورکړم د ګټې وټې مې څوک شته مېړه مې ډوډۍ د سر په سر رانتلی زه د خدای هیلې نه بله هیله نه لرم خوشحاله اوسئ خوشحاله اوسئ خورجانې خوشحاله اوسئ بچی نن یو ورور هیلې خیره بنسټ سره مرسته کړې وو ستا جامې نه وې د اختر لپاره او تا ته یې جامې مونږ درکړئ زړه کې د څه راځي خوشحاله یې که نه خوشحاله یم لکه د نورو هغه امزولو غوندې دي هغه هلکان چې بیرون په اختر کې به ښکلی جامې اغوستې وي ته به هم ځان ته دا جامې وګنډې او وابه یې غوندې د نورو سره به د سیالي سیال شي خوشحاله یې خوشحاله اوسئ خوراکۍ تا نه هم غواړم چې دوه درې خبرې واورم تاسې سره نن دغه مرستې وشوې څه ویل غواړې که نه په زړه کې د څه راځي په زړه کې خو ډېر شیان دي چې زمونږ غږ شتمن وروڼه واوري او زمونږ سره څه کومک وکړي مونږ د احتیاجۍ او د محتاجۍ نه وباسي په خدای یقین کوي چې نن شپه م زه وږې او تږې ولم زه احتیاج او محتاج یم ما حل ټول ته معلوم دی باید ما سره کومک وکړي ما سره مرسته وکړي چې زه د احتیاجۍ نه ووځم زه خپل بچو او زه خپل ژوند وپېژنم کورنۍ سرپرست خوراکۍ لري او نه کورنۍ سرپرست نه لرم زه خپله ورونو ته احتیاج یم کله یو سره او کله بل سره خو خپله ځان ساتم په خپلو مټو په خپلو دغه باندې ګټم او زه خورم ما سره ورونه هېڅ هم نه کوي نه زه د ورونو لاس ته یم خورجانې ته خو یو سیاسره یې آیا د کومې لارې په خپلو لاسو ته ګټې د کومې لارې نفقه پیدا کوې خپلو ماشومانو ته دا هم یادونه وکړم بس دغسې یو کورنۍ پیدا شي راته زنګ راووهي وایي راشه زموږ جامې پرېمینځه مثال یو قالینه پرېمینځه ظرف شوي دی دغه شیان ورته کوم او په خپله ځان ګټم هغه هم چې راشم بس یو نیم سل راکړي څوک 200 راکړي په همدې خپل د کور ګزاره کومه زه چاته هم زه ځان نه احتیاجوم خو بیا هم زه شتمنو وروڼو باندې غږ کوم چې زما پوښتنه او زما غوښتنه دې ومني او ما سره دې کومک وکړي خوشحاله اوسئ خوشحاله اوسئ خوراکۍ قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو دا چې د اختر شپې او ورځې دي زه غواړم چې دغه مورکۍ ته موږ یو 2000 روپۍ هم ورکو تر څو پورې دغه جامې یو خیاط ته دوی ورکړي او دغه جامې وګنډي دغه نمسیانو لپاره چې تر څو پورې ما مخکې هم یادونه وکړه دغه واړه واړه ماشومان چې کله بیرون وځي او نورو هلکانو ته وګوري چې د هغوی په ځان باندې ښه جامې وي هغوی ښه جامې اغوستې وي نو د دې په زړه کې به ډول ډول خبرې راځي ډول ډول ناامیدګي راځي چې یا خدای کاش زمونږ هم پلار ژوندی وی نن به مونږ لپاره هر ډول جامې اخیستې وی ډول ډول میوې به زمونږ کور ته راوړی وی خو متاسفانه دا به د الله تعالی حکم و دا به د الله تعالی یو امتحان و چې دوی واړه واړه ماشومان د پلار سوری واخیسته بچی دا به والي او په دې باندې به ځان ته تاسې ټول جامې وګنډې یو خیاط ته به ورکې خیاط هم چې کله ورکو جامې به دې وګنډې او په اختر کې چې کله جامې واغوندې هغه ورور چې مرسته کړی دغه پیسې ما د خپل ځان له طرفه تاسو ته درکړی ما ته هیلې خیره بنسټ ته
شرق راډیو تلویزیون مشرتابه ته د هیلې خیره بنسټګره شاله شایق ته چې تاسې ته دغه زمینه مساعد کړې دې ټولو ته به دعا وکړي. الله د بچیا ټول کامیاب کا، الله هم د بچو د خوږونه وساته، تاسې سره د الله مرسته وکړه چې داسې موږ سره وکړه. کله چې جامې واغوندې د نور هلکانو سره په خوشحالۍ باندې لوبې وکړې، دعا به کې ولې نه خوشحاله اوسئ. قدرمنو لیدونکو او د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو، که تاسې غواړئ د دغسې بېوزلو غریبو او فقیرو کورنیو لاسنیوی وکړئ، تاسې ته د هیلې خیره بنسټ د وایبر شمېره وایم چې دم ګړی ستاسې د تلویزیونونو په پرده باندې هم تاسې ته ښکاري 0039 58 همداراز تاسې کولی شئ د هیله ارګنایزیشن ویب سایټ ته تاسې ولاړ شي او هلته زمونږ برنامې تاسې وګورئ. تاسې کولی شئ زمونږ د ویب سایټ د لارې هم دغسې بېوزلو هیوادوالو لاسنیوی وکړئ. د هیله ارګنایزیشن د ویب سایټ ادرس هم تاسې ته وایم www.hilaorganization.org. دا و زمونږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسې درانه حضور ته مو وړاندې کړه. تر بلې خپرونې چې بیا هم زه توریالی ساحل او ما سره د کمرې په برخه کې ساحل شاداب د یو داسې خور، د یو داسې مور، د یو داسې واړه ګلالي یتیمانو ماشومانو سره ستاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږو. تاسې په لوی او بخونکي خدای سپارم. خوشحاله نیکمرغه اختر درته غواړم. اختر دې بیا هم د هیلې خیره بنسټ لخوا، د شایق نیټورک لخوا او د توریالی ساحل لخوا اختر د ټولو هیوادوالو مبارک شي. لوی الله مو مل شه. خدای په امان. تا د سیند د چپو شوري بریالیا د پردي بچي سینې پورې راجوړي لکه سورې پرا پورې بریالیا دا غریب په سر د لاسو مدام یې